रहूदा रहूदा स्टाप पस्तर साबुनु वांता संगे ना माता चल गुटे डंगा कर ले ताकु समाय बिड़ी चे पक रहूदा कंजो को सचल दे वाली सचल मारा यार दायो ना उली दे खुदे दी कोरन की खुदे दी पे को बासी ड्रीम चल गुटे दे राजी का ना और दी दमा तख्ती और दक सुल की खुरी ना दे खकिया है लेकिन उससे चलो शो खल को पाकिस्तान को लूट को कहने उली और चल गुटे वो लोग बजुरत पे को लंगी चल गुटे रहना उड़ जाता सतरे वो नो बास के को लंगियो दापरे दमा दारा तू आया किसी पर शिजु संग चल दे यार अस दे बाग किस के गोरे द सर नेम गोरे ना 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 मरा कार गले ते वही पछा बम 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 में के पछा बा नो दा तमा द परुन वाले ने वेली मा खुद सोच रहा हूं जमा खुद सोचता तो मा खुद सोच रहा है जैसे कारो का किसी प्रे दवा अरे करा जे कना इजाजत या देवे तासु कना जी इजाजत अल माता गोरा मुंग तारा माता उस्ता इजाजत ते नोप वी आओ मात में कोई इजाजत मेरे दता वी ताता में बखाना दा दा खुदे वो इजाजत शो इनूर दे नूर ना मालमा वो गु मुंग ता सरा मातू लशल वो गी जकरा मातू मुंग ता बखाना ओके इजाजत राके कवा माता वो राय को आवाज राखो कचा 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 वो गी गोरा खा त दे वो गी त लगो गोरा लकदा वो गी मजेदार वो गी रे
راځه بس تی راځه راځه اوس راځه له راځه کامران دا جې ټیک دی ښا دا جې ډیر زبردست دی دلته به پخوف نو دا ډډ راواره کنه نو ته څه کې دا راکه زر زر لره کدا اوس ته وګي په هون ته صرف تماشا کا وخه دا غټ غټ ډانډي ور کدا غټ غټ لري ها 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 دا لک جنې نه پوکې دا په کې دا په دې انګس کړو باندې په هم کنه لک صبر وکړه دا واړو دا دې او دې سوزو دا یو دې سوزو وې کم یو سوزو دا دې مکمل وسوزو اوس سوزو نو دا ستا دا ستا په خبرو کړې نو ستا او را واړو او را واړو انا کوم څه دا مانه دا څه کې یار ایسا ځان بچ کا کنه نو څنګه ځان بچ کا مانه ته اور کې ورننه وته ایسم زدا وګي په خوم بکنا او دې سټ ته بدلته ولاړې ښا بیا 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 ورته خرو کنه او څه خو دوه سوده سي په منډه نه خرو کنه انا کته شکار دې کنه تاسو کې نه زو د سمه ته کوم کنه او زرا زمکا وګوره خیال ته وګینه نه ونس پځی ښا ته ورشه او دا سیټ ما ته پرېدا او وګوره واپس پرال دا زه راکې دا وګیم پوخت کنه نو نه دې پوخ نه دې زرا زم واپس راځم دا څه کینې او د سما ته کوم راځم زاز خلېټ راشه ها فکاتی ها ورګه د شکار د سره کوم کنه تاسو به زمانه دا وګی اوخره یو پښ ته سره کوم دا خو له زمانه کیږي دا وګی مالک مالک رابانو پولیس آرانی سے بمبا مینے کی کورتا بے ہو تمت تبو تخپا قنار رکی نا مم خم زیدار بے اخرم دلتا دا مند دا مخی خوراک نکی گی خلقا علا دا خو چاٹولو گی مات کری دی زما پی تبایوش ودا او دی بدونه پاسانه باندې ماته صبرو کا قدیمه له مخې لاره دا چې چا مات کړی کنه دنه بدل د بوس سخی جوړ کما تا زما دې پټی نه داوګي ودی را مات کړی دا هماره پلا د بازار له وړي دا ما ته پټی نه جوړ مات کړی څنګه د بازار نه وروته خایا دا زما د پټیوګي زما د پټیوګي دې مات کړی ماتګلې خراب دي ظالما مشورہ
اے بچو دوانہ دی خورا شے دوانہ وری کاکا دی وی کنا وی ما چ پغلا بانی د پٹی نہ وگی ما تا ور کنا وی تاس دوانہ مرا سره وی داری شاو وی نہ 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 تے تے رو خوئی نا جی سے دال کھما و پہل زلی دی تے پی جنی سا ما پ زندگی کی چرتا نہ دلی دلے ما تا پتا و شی دا میلو خان درو وی نا جی سے بس چلے کڑے چ تار سے تڑلی گورا دا ما دا پٹی نہ ٹھولو گی ما کڑی دی پغلا باندی او دا ما پی زارش نشولا توبہ خود توبہ دومرا خدای دې بی خو باس میلو ته دې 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 تنی ته وګوره او دې ګیره ته دې وګوره او دې کار ته دې وګوره ای خدای وو ولې ته باندې بي جنې زاخس اله توبه خو ته بتا د مور پلاړه کړل دي خو چا دې آرام مګا اله کامرانه ولې ته مو خې حاجی صاحب مونږ ورزو مزله او خوب ټیټ مرمت ولو چې بیا پر دیو ګینو رامه اله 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 تا قرانه مونږ کړی دوه ما دې وته وته پر کومه